سلامونه سلامونه د بادامو وطن د ټنل لیدونکو هر کله درته وایم کامې ولسوالۍ ته راغلی یو. کامې ولسوالۍ چې نوم یې خوږ ده ترڅنګ یې کله کله موږ تاسو ته حتما د کامې سره د کامې غنی یادیږي او د غنو سره بیا غاڼې سړی ته یادیږي او په غاڼې کې بیا ګوړه جوړیږي. دغه د ګوړې یو اسانه لنډه طریقه چې کامې کې اجرا کیږي په دې باندې غواړم چې تاسو مونږ نه آگاهي ولرئ ورنه خبر سي هغه ټوله پروسه ولرئ د سر شریکول غواړم راس هم سره کې مې برخه همکاري کوي ټول لړې در باندې ګورم او دینه چې مونږ تیار سره وکي او تاسو تر پای د خبرونه را سره وګورئ. یامستر مشی یو خو کاکا جان سره ولار د څنګه چې ګوره خوګه ده اندس کاکام خوګ ده کاکا لمړی زمون چینل ته ځان ماری ته کوي الله مخال لره ار کل لره سید مونږ دي سر ته جناستې نوم می سید مقصود غریب کار قربان د سم خیر سي الله مخال لره دا د نس دې د غاڼې لړی تشریک ورته کوم دا اوس د کوم دغه اضافي شان لاغلی کوم زیاداره سي غنی څنګه اخلي تاسو دا اوسره بیرونی ماشين د سره کې ورته څنګه فعالیت کوي بس الحمدلله دا چې څونه چې لګ خواري کیږي هغه نه پاکیزه راځي هر شي نو په بدرنګ شي او په خراب شي د منګ رنگ بدیږي الحمدلله دې نه کار رنگ چاړې نه مني نو البته دا دې نه است نور پاکي دا شربت ټول پاکي د غوړي او چانې نه لګي دي اولته چې موږ خپل خواري کوو خیری میریم کی صفا کو ټول کار ان شاء الله صفا روان ده او ملاوت پکې نشته سوچا شي د دې ګوري ګوره ورسته ګورو مونږه دغه مخه دار ته وایي ځاله کنده د غنیت ورچې اې دې کړی تاسو جره بوار اخلي مخه له مخه اخلي سي زن مطابق اخلي او دا ډیره کوي دا هم د سې کیږي د چا خپل وس دای خپل غاڼې د خپل پټی دي او هغه بل کې اخلي هغه دې جری په حساب اخلي بس غریب کی دو و دی جوړی خبره ده چې پاتو سره جوړ راغلن بس ته په 5000 او 4000 او 5000 تکالوس کال ګردان او تکالی ډیر ګران دی غنی نو وی راوړی او دا تا نرخ په خره هغه خو یو 5 روپے مزدوری وتا کوي څو کسان کار در سره کوي کاکا جانا دلته دو تا غنی ور کوي او دو کسان نور دي چې هغه یو دا کوس چلای بیتا او یو یال ته لړل کیدا څلور کسا او دو کسا مونږ دینه نه یو دا شپږ کسا او دو کسا وره چې دا یته کسا ا دې ګوري په ارزښت په داخل کې به یو غدي کو چې دا ګوره څنګه ورکوي چاته څنګه خرڅوي څوک څنګه درنه خلی چیرته وړي درنه په دې ورسته وغدي کو دا پوس چې کوم دام بیا بیرته به کوي خرڅيږي نه دا خرڅيږي او به ته دا چې لړی او چې او به ته رولیا غدا دې ګنو دې و چې پترې سره ګډي امدا ورته سي سوځو دی باندې اور را کرم وای او دی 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 ریښته اور دا غنی دي سکان دي تیر کال دي دا دا غنی دي سکان دي هغه غنی دي پروس کال دي هغه تم ذخیره کلن دي یو کال یې چې وکړي درې کال تلور کال کار هغه کرل کوي نو به یې نه غره شي یا مرز کی یا پچی غنی بدلای نو بس به کټل کی وایډ یا سټی به دوباره غنیم او غنی بیا وکړي بازی په سبزی کې کری رومین په کې کری فاصلی او دا شین کری هغه د پیر خبره کاکا جان درته وکړه لې چې دا غنی څنګه کرل کیږي او څنګه مخ کې راځي اوس هغه عملی پروسې درازو چې اې دې غنیو د ګور څنګه جوړيږي نو څه وانه مثال په زحمت کم ور سره او سره دا غنی ځخپل لاس باندې غاڼې ته ورپورته کم تر څو دا شربت نه بدل شي کاکا په
وینا باندې نه پس پیدا شې دا څه وخت جاله لګېدلې دي او نه شربت هم دادا دا جاله لګېدلې دي خشاکلی او دغه زیرا او بس په دمه دمه معنی الکان وته کینی او ور ورته چي پروس کالیال ته یو کړی و یو دی ور والاو سکالی الحمدلله دو زینای کلا ګړو بار جوړ شي نو بیا دی ته ور اچو تکاسا ډیر شي بازار کې یاد راځي ته چې او یا دلته غنی خرابيږي ګړای چا ډیر پکاري نو بیا دی ته ور واچو دواړه کار الحمدلله خپت نظم سره وي دګنه یو کمخ سرم کله کله مخکېږي هو داسې یخ راشي چې ګنی یخ وهي د هغې خوندي کول په کاري نو یو کړی باندې به په ډېرو شپو کې ګنی خلاصېږي او په دواړو باندې به لږ زر خلاص شي یخ دې وجې نه او بل سرونه دې خلاص به شي همداسې د ځینې خلک به خپله ځمکه ورته کړي البته دا ټولې خپلې کرلې دوغو نه ځای اوزګار پریښی نه ده نه شولې شته نه جوار شته ټول ګنی ده د ګنی فصل الحمدلله ډېر ښایسته فصل ده خو نو نرخونه چې دي الله سره دي هغه د انسان په خپل طاقت او قوت کې نه دي هغه فیصلې دي الله نه راځي انسان غواړي چې ډېر ډېر دما یو پټی ډېرې روپۍ وکړي خو چې الله نه یې کړي بنده هېڅ نه شي کولی الله خپل نرخ چلی نور نسبت کې نور کې وب کم وږي او دا وب ډېرې غواړي کامی نامې خدا وب ډېره ده ځمکه ښایسته مسته ځمکه ده تیږه نه لري او وب یې ډېره ده نو خواري لږه غواړي او فصل ډېر ښایسته فصل کوي خلک هم دومره خواږه او پاک نیته دي انشاءالله ډېر پاک نوسي خلک دي او ډېر ښایسته غریبکار او خپل روزګار کوي او بس داسې ډېر اغا دې مونږ په کامی ولسوالۍ کې نشته انشاءالله امن امان ده مینه محبت ده امن ښه ده مینه محبت هم ده ټول همسلین هم خدای کې دي کامی د نورو ځایونو په نسبت باندې بله ښه یې په همدې وجه باندې دا زندګي هم ډېره ښه روانه ده مخکې ورځو غواړو چې د آخر کې ځان پوه کړو چې هغه هلته د ګوړې دغه وروستۍ برخه چې په کړایي کې خوټېږي او دغه شربت په ګوړه باندې بدلېږي په هغه باندې ځانګړې خبرې کاکا سره لرو همالته راسره اوسې منتیا به وکړي لمړی پړاو پای ته ورسېد دویمې برخې ته راغلو څنګه څه خاموشي پکې ده دلته بیا د ګوړې هغه شربت نه وروستیو کې چې کله د ګنیو نه چې کوم شربت راځي هغه کې بیا چې کوم ساجوک رامنځته کېږي چې ډېر خواږه دي ممکن نیمایې درې موږ وخورو ځکه موږ خپله واته کسب پسې راغلي یو
دویم قدم کې دین ورسته به د ګړې هغه جوړېدو اسانه طریقې چې ورسته کې اسانه ښکاری د بیرونی زحمت پایله ده چې په اسانۍ سره به ګوله لاسته راځي. هغه پروسه هم داخل کې وګورو او دا سره سره پالو کې تعقیب کوي او سره اوسې دا د دې ځای کې کاکا وویل چې دا د څه لپاره دا سیستم یې دغه آبادی دغه سیستم خو دې لپاره ده چې لږ دی کې لږ دا ساحه پراخه جوړ شي یو سړی په وسه پوړي وسې نه دومره پراخوالی نه شي کولی هغه ماغه مختصر د ماغه کارخانی او په سر باندې لږ پړی جوړ کی او دا خو ماشاءالله دا سړی نه خدا خو ساحه غټه جوړ کړه چې موږ سره میلمانه یې شي د موږ ګوله سنبال شي. دا دا رو خبره زکه ده چې موږ هم ډېر غاڼه د کله کله ورزو د ناس لپاره خاص ترتیب برابر کړی یو کټه چولې هغه ماشومان شوري خیر وي ډېر بد غږی اغه د مخ کې ګوره چې دا دوی جوړ کړی دا لاس تر غړې ډېره خاص او ځانګړې ده. په دې ورسته مر سره خبرې کول غواړم کاکا دې بار کړه ته وایي چې دا اوس کومه غاڼې دې په خېدو په حال کې ده څومره وخت نیسی په نارمل حالت کې ده؟ دا چې شربت را خوشی کو دا تیر واچو تبخ کې او شربت نوې را خوشی کو کړي خپل نه پوره کو دي شربت تقریبا چې دغه غنی دونی مو ګنټو کې پخېږي او چې کم خام غنی هغه بیا درې ګنټې وخت نیسی. دا خام او پخ فرق څه ده؟ دا خام او پوخ دا د پوخ غنی کې ګوره زر پوخوالی کوي ګوره پکې ډیرې خسته زر پخوالی کوي او خامو کې وبډې رې ډېر وبونه چې لږ ګوله راوباسي د خامو د عادت د سکل غنی دي او اخر ډېر کال پرین دغه خبره چې خاور کې منډل شوی هغه ډېر کال هغه به زر پخې کېدل هغه بس د کال کال خبره ده لکه زه یو کال تا نه مشری ما وبل تا نه یو کال کشر ده نو بس داسې د مشروالي خبره خبره داسې هغه د ګوله د فرقې په خوند او ځای کې او دا دا ډېر خوګر دی کنه د پخوګنو ګوله ډیره پخره دي د پخوګنو ته خلک څه شي وي وي منډانو غنو د منډانو غنو او هغه سکل چې کرل څه وي هغه ته وي ټوټي غني نه وي غني ټوټي غني او ډیر شربت ورکې دي سکل کې شربت شربت د سګني نه وي غني ډیر ورکې ګوله د زړو غنو ډیره کوي او خګمیا او ډیرم کوي ها دغه په نسبت زیات دی ګوله نه ورکې دي دي او کمای ګړې ډېرې دی هغه وبډېری ګړې کمای خما فکر وکړه دا نه لګې فکر دی لګې فکر دی په یو ګلاس شومړه کې چې دوه ګلاس او بو واچې اها خن ورکې اګه چیرته کاکا دا غاڼې کې د خپل دغه ونه ورشي دا کوم درګه چې دا نو بیا دا او چې دوه حالت صورت نسی او چې کې به کنه بیا زایتېږي نه دا خو او بخو کله سوځینه دا وبتی ټینګی سی شربت سی بیا داسې سانچق سی بیا دینو د دې د سوخ پروګرام شروع دی د لرګي څه کمال د لرګي کمال دا لرګي هم دا د چې سوخت یې نه پریری مم دا وره کنه چې ونه سوځي دا سوخت نه پریری او مونږ ته خام او پوخ معلومه او سوخت نه بچ کو په دې لړلو باندې اه به ورسته په اسانی سره کولای ساجو کار سره راوځي نو بل دا کنه دا کنه اوس یو کس پاندی شي راټولای یا وی په هغه کچکا سدی کې راځي ان چې دا خوره سپاکو بیا نل پر خوشی کو نوې شربت ورته راشي نو بیا هغه شربت دوه غنټې تقریبا چې تو تر تو د شي پوښوې نه هغه دا خټي ګم د شي دی په ځای هغه دا ورسو او زه له کومک شم سره دا کار اسانه ده که سخت ده البته ورسته شی بی دی د دې زیر د باندې راوچي صحیح کې راوي راځه لا شروع سره خیر راځه ساجک بس تیارې دو حالت کې د برابر چول چی کې دینه پس د دې ګړې ترتیب برابرې کاکا دې کامې ګول ولې تمره مشهور د خوګه ده او خلک استاینه کوي دا کی ملاوت نشته روریه خالص ده او دا سچا ګړه ده خسته په خپل لاس داسي یو سړی راغلی او د دوه میلمانه جلال آباد نه راغلی و وی مونږ ته داسې ګوله راکئ چې سوچی نو پیسې هېڅ خبره نه منله چې نه منله نو راوی غوښته وی راسه چې دلته یې تا په حضوره پخه شي بیا بیا وګورې بیا بیا واخلې نو هغه راغله غرمې وکړه او هغه دقسې په خپلو سترګو هر شی ولیده عکاسي هم وکړه او شینه مولیده پاک والی مولیده
نو بیا غینه بعد باور راغی چې خالص ده بیا دای ښه باور راغی چې خالص ګوله ده نه خالص ولې خوازی معلومیږي ورسته به دې باندې موږ دیو چې ډېر خلک څه پکې مکس کوي ځان د پاره بادام او نور شینه چې هم اسکی به کې پوکول ده ځان د پاره جوړې ده څه خو ساده ګوله جوړوي ساده خو ده ټول جوړیږي هغه مکس کیږي چې ناغه دې سړي خپل طبيعت څونه شیر وړي هغه ته پکې مکس کول کدامره دوی د کړای کې څومره کېږي به یو کړای کې د کړای کې دغه یو لس دولس منه ده او که یو غوته نور سان شربت زیات کو دوغنه نو بیا څوار لس منه دلس منه او خو بیا ګوره رنگ بدلوالې کوي تاسو نه معلومه کې دغه څنګه چې دولس دولس دلس منه چې په کړای ولو ګوره رنگ سي رنگدار دي چې دینې څونه یو یو منځ ته ګوره رنگ تغیر کوي دلته ور ډیر ور پیشي شي او هغه به سرواله کوي ماده د چې د مونږ ګډ وټ کو په دې رمبو باندې چې کله رقم دی ګوړي شي نو بیا په هغه شیندو چې هغه بادام مازان د بر ساجک تیار کړم سکی کنه او هم د قش کیږي او ای به او ځان پیونه سو نه هغه به یو سره مونږ مکس کو ما لاست ناراضي څوګوي دوه منوکا څوګوي یو منوکا څوګوي درې منوکا دې د خوګه چته نه پیدا دیږي ما شمان سره څنګه ساجو غواړي کنه غواړي ملمانه خړی خو نه ډیر خډیر غواړي خډیرم تنګي خو بس سلاس مزګاری لګ چاته واچو او چوزګار نه په غوسه کې وو کوشته وي شړو چې مونږ تم زړر کوي ځان ته هم کوي او کله چې دوی دلته دا غاڼې بندې به یوم ناراضي چې غاڼې خلاصې به شوري د ماشومان ټول راضي ساجوک ته خاص راضي دا دې ته راضي کنه چې دا نه نو ما یار الله جادي ساجوک دا فکر کوم چې نیمن نیمن به مونږ ورنه خلاص کو زه خیر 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 دا صدقې دي دا اجازه کړې ده مونږ دا صدقه ده ټول یاران دې ځان دې بارت خا د ملګرو ډانه موږ سره تاوله صافای مرغله دا صافای سپ کامه کې اوسېږي د سرم غوړم بندار وکم زمنګ له برکت دي غاڼې ویل کنه مخ کې مرغله وي سلامونه بادام سپ تاسو ته د یوټیوب د بادام وطن یوټیوب چینل ټول بلوال ته واقعیت خبر احساس له برکت دا نن لړی زلمانه په دې سیزن کې البته سانچک نو شجان کو نه اساس برکت او اساس چینل برکت ده دا اساس برکت چې دې ټول وطن دا خسته خوګه ګوره ورکوي او دې دغه کاروبار بار کې راته ویلې ګډېره ګټه پچی کی کنه داخلك او ډېره زیاته ګورې کامه خو چې ده په دوه شین کې ډېر زیات شهرت لري چې او شر شریخت بل چې ده د غاڼې یا غنی ګوره ګوره چې ده نو د کامي خاص شهرت لري په دې خاطر چې دلته چې پنګولم ډېره کې ډېر زیات ترل کېږي په کامه کې او په د کامي نه چې ده نور ولې تر ته بل اخر ځین خارجي د سیمې هوادم تم لیک ډول کېږي نو ته کاروبار لپاره چې ده بهترین ځای دی او خسر مې گزاریم دي کېږي او ګټم چې ډیر تر لاسه کوي اوی تاسو خد د لیک نامې به سم ګرځې درې دا خلک مجبور دي کامې تراسه شیری خمو خوري او د ګوره غاڼې مګوري او دې کې خو شک نشته دی بالکل ایواز د کامې نه چې د ټول ننګرار هغه پیسې لا ګرا په لور ساتلې ده دې دې عايشت دې ګانا تولید دې ګانا تر څنګه یو خپل خالص تولید ده خالص تولید به خې چې ساغه د کارګر او د مزدور لوی هونده بم دی کې دا د لوی خپل همت باندې کړی ممکن هیڅ هم نه ورته کړی زمګه خپل زحمت د کارګر تولید دی وطن هم خلک به ځان بچا کړی دی بچاله ګوړې نه چا کوم مکس کړی کی خالص نه ده لګینې بچ کړی دی هم د خپل دی وطن د خلکو لپاره د کار زمينه برابر کړی ده کاکا سره مخکې ما خبرې کولې تقریبا لستر بنزل سمور د اوس کار سره کېږي کال اول نه تر اوس پورې فهم ورته وکړو صافي سه ممکن بده کې بنزوش په دغه سم لسی په زندري شکل باندې بوخت اوسېږي او کوم کسان چې بازار ته ګوړ ارزه کوي ګوړ چې په رډه باندې خرڅي هغه زندري کې وغوښول شي په زرګونو خلک دې سره بوخت او مصروف دي هغه چې کور دې بیراوړي او کور دې خلک په اسره توګه باندې خالص ګوړې مې استفاده کوي هغه به لګټه ده اندي وطن دولت په هر نگاه
زمونږ لپاره ګټه ده، عزت ده، معنویت ده، د بل چا له محتاجۍ نه خلاصون ده. باید داد ورکول سي، همکاري ورسره وسي، بازار ورته پیدا سي، تر څنګ کوم مېلمانه چې راځي ساجک ته کم کم خوري. بالکل، اسنه چې مونږه اغاستی برخه ورنه خوري چې به پاتې نه سي. څنګه چې تاسو ویل احمد زئی صاحب کامه کې تقریبا کاکر مامن خیال صادق ور دویم زره تازه کما ته ښه اوس یې تقریبا تقریبا تر شلو پورې غاڼې غاڼې دي. دوه پړاو پای ته ورسېدل، بیرون اندې غنۍ او اغاستی حالت ورې ده، بیا دې اوره چولو ته به کم ورېدل. اوس دلته مو دننه تقریبا هغه د غاڼې چې کوم دی غنۍ خپلې هغه ځانګړي اوبه وي د غل طریقه چې کوم دغه اورې بل کړی ورپسې وروستي پړاو ته راغلی و چې تقریبا په څو شېبو کې به د ګوړې هغه کلوله کولو یا د ګول کولو لړۍ پیل سي. په دې کاکا سره غږېږم، کاکا جانه بازار راته ووایه چې خلک یې څنګه اخلي، دلته راځي، چاته لېږي، ترتیب یې څنګه؟ ترتیب یې داسې ده چې بس څوک راځي پرچون کیلونه نیولې او تمانه او پنځمانه او لسمانو پورې څونه تبه یو ضرورت یا دلته پرچون اخلي هغه ورکوو، باقي داسې اخلو ومنی بورې تلو هغلته په ګوګ باندې ږدو. نو که تجار راغی او دلته ورسره خبره جوړه راغله دلته یې واخلي، که بازار ته لیږو، دکاندار ته لیږو، شتورونو والا یې اخلي، هر سړی یې اخلي، ښه په زارۍ اخلي، نو بس دغه پنځه روپۍ یو مخ اړوي یو سړی، نو هغې ته هم دوه د جوړې خبره ده. چا د چا سره جوړه راغله هغه نیبارۍ که ډېری که لږی خپل دوکان هم چلی، هلته یې جل آباد ته هم وړي، کراچۍ والا یې هم اخلي. نو دا ښایسته ګوړه ده، ما زوی به دلته اغسته، هلته یې وړه او خلکو ټولو د ورځې بیا څو څو توڼې وړي او کراچۍ والا دا پروش زیات شو. نو وایي دا یې خوښه شوه، هلته پېښور دي په ډېرو ډېرو پرته وه چانه اغسته، او دا به سرم وه، شنه به هم وه، او سپینه به هم وه، دا خلکو خوښول، هلته یې ذایقه جوړه وه. نوم به ورته اخیستل د کامې ګوړه ده، د کامې ګوړه ده، او ښایسته هغې به ولیده هغه چې هغه دي چې اوس دا هغه رنګکاټ واچې دا تروشوالی پیدا کوي، رنګکاټ چې پکې واچې تروشوالی پیدا کوي، دا ژبه نه ده، دا سوځي، او چې پکې نوای نه چې دا خپل خوږوالی چې الله پکې اچولی دا ښه خوند. انسان چې په یو شي کې خپل خوند جوړوي هغه ښه نه وي، هغه اصلي نه وي، دغه چې الله پکې کوم خوند او ذایقه اچولی دا صحیح ده. دا ډېر ځانګړی که نه؟ هو دا ډېر رسېږي، دا قیمتي ده، دا قیمتي ده، لکه د مثلا د شیدو هغه پیره وای پرې نه هو دا خو اوس مونږ یاره ما چې ګوته هم سوې ما نه ده په خوله کړې، چې ګوته مې پې سوې ما په خوله کړې نه ده، ځکه ډېر شي چې ګوري سړی پې موړي، او چې سترګو نه پنای کاتو نه خراب شی او نوی راوتلی دی هغوی ته یې سړي ورته سودای هغه یې خوري هغوی ته خوند ورکوي. تا لپاره کامیاب ته نه ده، ډېر ده. هو ډېر ده. ورستې مجلس هم سره کوو، او ورستۍ پړاو یې پیل شوی ده، کوم چې د ګوړې ټولولو مرحله ده او بیا د جوړولو مرحله ده. کاکا کار هم کوه، خبرې هم راسره کوه، د ورځې به څو منه ګوړه تقریبا دا تاسو تولیدوئ؟ دا خو مونږ چې نسخان یا ماشین کې رانیسي یا نور څه کې نه پیدا نیسي روان کار چې دا یو کړی دولس منه ګوړه کوي، دیارلس منه دولس خو دولس حساب کا، او دغسې مونږ پنځه هغه اوبه سو کړی ده، پنځه د هر سار نه د ماښامه پورې، د سار نه ماښامه پورې، یعنی اویا منه شپېته منه دومره راځي دغسې چې اوبه. د من قیمت څومره دی؟ اوه کیلو قیمت څومره ده؟ اوه کیلو قیمت سل اوه سوه روپۍ کیلو، په سل روپۍ خاصه ګوړه چې جوړی
دیغی دا موقع ده دغه موقع هغه برخه ورته بیلوي داسې پلی پلی چغزی هر شی بادام پسته دا دلته ایخي سنډی کی مرچانه ور شی ایخي نو وی یو منو کین دا وته من لا ګوري دا راټوله یو من ده معلومه ده او دو منه سو دغه سو تراته او درې منه سو د سیراته او نو تقمینا اټکل خبرې نو یا کیلو باندې سی یا کیلو کم سی پدی والله بیا پیږي مونږ نه سو کتلو سره اه دې نظر تعال خلک چې خاص پرمیش سری زنګړې پرمیش سری مینمنو لپاره جوړي یا ځان لپاره جوړي یا وسدار دي مثلا او دغه کار کوي او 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 چې چا لري غوړي دغه شی شوقي جوړوم یا ملمته جوړوم یا خپل کور کې استعمالوم او اقتصادي کوي ناغتونه ډیر شی رېوړي سعودي کې یو سړی او پروس کالي ډیر خښته سوقه سړی او 2 کیلو سوچا غوړي رېوړي وې ماته څلور منه ګوله کې سوچا غوړي او تقریبا په څلور منه ګوله کې یمن نزیته پسته او چغزی او بادام او 2 کیلو غوړي دا مې وته ټول میکس کړ نو دا غوړي ما کله نه وچولې نو بیت ور سره په ویډیو وګګیدم ضروري دا خو زما زوريم دا ګوله کې به سورې شي دا ما ته وایني وې څنګه ته ته په کې غوړي ګټ کا خراب وای زی زیم روپی زدر کوم خالی تی گرد که او نظیمه چی آقا واقستا آقا ولی میو تا گرد کده آقا وقصاد که دا گوله چی گرم و شی بانی غوری واچه اویلی تیگی امی پا دیر چلاکه خمی پسان خالی که امی گرد کده میکس میکه گوله جول اسوا نو بس بی دیر خستا خوندی که او آقا ورطا ولی گل سعودی تا خالی سو چا دی غوا غوری ناغا بینور دیر دیر رات لدی پکیه نا خود و گردیز نا خوص نا لوگر افتیان داره تا ویده دنگرار نپرات نورو کمو زینده ده زیده ده سی نورو وایتون تا تا بیرونی نو دا این خارج تم تو پکی گی یو سالی تایی وست مثال لی خبری ما تا من دو من جوڑا کلیگم خارج تا سعودی تا بل پلا بل پلا ار پلوزی چه یو سالی دیتلو لارا ولری او وی چیزی لیگم اغه لیګلی چې وزن وړلی شي چا د انتقال وړلی شي وزن وړلی شي انتقال یې سړې دتلو بس مهمه خبره انده چې د وطن خواګه بکې دی به د کامې خواګه بکې دی الله ډیر خوښته او دا ګوري وته ته اوس ګور اغه دې چې وګوري الته دې نه مانی چې دین په څه رقم شي جوړیږي به دلته اوس ګور دین په څه رقم شي جوړیږي او اوس دلته وګوره الحمدلله ته وګوره چې یو یو میداني قدر کې غلط شېشته د سې چان په یو ګوره نه نه پاکه فرش ولا اخر نه دی نه دی غني پوسټه نه بل شېشته نه بل شې نه بل شې پاکه ستره لکه غوا غوړي دا سې سچره وته کاکا څومره وخت کې د کومه کې د غاڼې راځي دي څومره کلونه دی په خوای سیستم څنګه وو سیستم څنګه دا په خوای دی غویو سیستم غویو باندې به غانې ګرځول واړ کړي غانو ی دوه منه ګړه به په یو کړي کې په خېدا په یو ګینټا کې په یو ګینټا کې به د غویو هغه کړي غان د شي د شي کړي غان دي ناغه به څلور دانی لګي دیلو وړا دي لوخو کړي به وهلی و او بار به غویو تیزې جو کړي او غانې هم دغه شي و خدا جنې تری دا غ ساده و ناغه به غوی ګرځیدو او شربت پراته یو ګینټا کې به کړي ډکی دا یو ګینټا کې به په خېدا نو ماستا کول بابا چې ولک دما بیا وکړه چې مان د بابا غي دمام نسو کولې نو اوس دا سیستم پکې راوته چې دا ډېر سہولت کې نو بیا به شواروز تلې ری ساته بروانه وروانه و 15 ډېر شمنه تلېخ منه به پخاس یو سار نه سختي باندې یو سار نه بل سار پوری به تلېخ منه پخاس دا اوس الحمدلله سہولت دا ده چې سار منځوکا او راس خپل ور بلکا او بس کار چالان کا ما خام ماندنه روسته کار بند کا لار خپل غوند شپه خوب کې چکر وهي چې چی شي کې بس شپه دی خپل را آرام امر تک ولای سي کار دم تیز کیږي آرام هم کیږي او کار هم دی کوم سره مخ کیږي ناغه تلويخ منو ګوره دا خبر وګوره یو په یو په دوس او سہولت دا چې خوب کې کیږي د ګوړ انتقال به چې باندې کاوه د ګوړ انتقال به په خانو بار کړه
او برکت او ذائقات و هغه وخت هغه پکې نشته خو به یاره سره ومنه هغه تاسو پخوانی خلک لټان وی ګوره دا لټان دسیو تکړه نه وی ډیر نه یو خو خبره سي دا چې کارونه ډیرو کسان کم کارونه ډیرو کسان کم اوس دا اوبه به چاته رسېدی نه ځمکې ټولې اوزګاري وي اوس یو کور نه شپږ اووه کوره جوړ شوي الحمدلله ځمکې مخ ته انسانان نه ډک ده پټي ورک شو کارونه کم دي مخلوق زیات ده مخلوق زیات ده لډیر انتظار ورسته په دې باندې برلاس شو چې مونږ هم د هغه ګوړې ورستی هغه چکی وګور چکی او کوم څه ورستی نتیجې ده کاکا جان مې لګیا دا دغه چکی په خوده را جوړی د مجلس هم ډیر ځانګړی خوږ او کار کې ورته لا برکتونه غواړو بل ډیر حواله کې ما دا ورې دسه شکر گزاره وو خپل همت باندې په دې زحمت باندې په دې ستړیا باندې شکر گزاره یعنی با همت خلک هیڅ کله نه ماتیږي ام که توکل په الله باندې کوي ام دسه تکیه په اسباب باندې کوي نه هیڅ کله ناکامي کې نه سلامت دي کاکا جان مننه چې موږ ته وخت راکا بندر تر سره وکړه غاڼې کې دي سانچو کر باندې وخړل چای در باندې وسک ډېر مینه محبت ته راکا سلامت اوسه الله امر کله راواله د ما په وجود کې چې او څه خدمتې او مان کیږي ان شاء الله زبتاش تاجر ما ده ولاړم او هر کله مل مودا سره چې هم په کارو چې ډاډه راسی په ډاډه زړه راسی زه دلته وم انشاءالله تاسو خدمت به وشي او تاسې هر کار به وشي انشاءالله او په ښه په خوشحالۍ او په پراخه ټنډه ډېره مننه کاکا سره مجلس وو د کامې ولسوالۍ د ګوړې ګاڼې ته راغلي وو ټوله پروسه او ترتیب یې تاسو ولیده د خالص ګوړې اندازه اوس را جوړه سوه برابره سوه د تازه والی لومړنی حالت ته او د دې وروسته بازار بیا نورم کله کیږي او بوجوي کې چول کیږي هم د دې نور بازار ته ارزه کیږي او خلک ورنه استفاده کوي مننه چې بادام وطن سره وای او منته امر سره کوله او تر نور خبرونو خو وخت د لا پامن کې چاره امين